ستاسو د تازګۍ دپاره ستاسو کې د جوش او جذبې دپاره زه یو داسې شاعر ته بلنه ورکوم چې هغه د پښتنو خاورې او د دې پښتون ولس نماینده شاعر دی ما یې بلنې دعوت ورکوم چې راشي او تاسو په جذباتو کې راولي تاسو تکا سرای جنتی باچا خانی منو داسې لیوني باچا خانی دا تور سر د سرې ټوپۍ محتاج نه دی ما لیکلې په تندي باچا خانی رنګارنګ منافقان دې په خوله نه وایي زړه کې هر سړی مني باچا خانی چې په شمار دا یو څو سړي ژوندي وي نه زړیږي او نه مري باچا خاني بسم الله الرحمن الرحیم مشرانو ته بنیر ته په راتګ هرکلی وایم او دغه ناستو ملګرو ته د دوی ډېره زیاته مننه کوم چې د خپلو مېلمنو له دومره قدر ورکو دومره وخت ورکو نو ډېره زیاته مننه م کوم شعرونه به وایم یو څو او بیا به بس کوم مشر به اورو دغه څو شعرونه دی بابک صاحب ته ډالۍ وي چې د اوبو په نرخ د څوک په ټول خرڅ شو د بنګ په شنو پاڼو غانټول خرڅ شو زار له بېمانو د ایمانه شمه چې د شرابو په کنډول خرڅ شو زار د بېمانو د ایمانه شمه چې د شرابو په کنډول خرڅ شو یو څو بې سره لیوني پاتې دي نور پښتانه تقریبا ټول خرڅ شو لیوني پاتې دي نور پښتانه تقریبا ټول خرڅ شو چې اوبخورې و خولې او وینې هغه شړشم سره د شپول خرڅ شو راځئ چې زور وګورم چې څومره زورور دي رامخکې شئ د چا چا په سرونو کې چې ښکر دي د پیښې نه د چا خبره پیښ ته چرته کېږي زه غر یم که دا ځینې ځینې خلک زناور دي د پیښې نه د چا خبره پیښ ته چرته کېږي زه غر یم که دا ځینې ځینې خلک زناور دي نه یې درهم نه یې ډالر رسي نه یې درهم نه یې ډالرې رسي زمونږ اکثر کندې کپرې رسي د غنیمت په دومره ښکلي مال کې د پښتنو نیزې او زغرې رسي منګی که مات شي او که نه شي یاره خو خلک وایي اواز یې لرې رسي یو هسې هم د ملا نه یمه خوښ بل ورته ماتې مړې خبرې رسي یو هسې هم د ملا نه یمه خوښ بل ورته ماتې مړې خبرې رسي دغه زوړ نظم درته وایم او بیا به مشر واورو تاسو به انتظار به ختم کو چې پوره صدۍ جنګ وشو د تباهۍ جنګ وشو یو وایي ما وګټو بل وایي ما وګټو څوک وایي انګریز وګټو څوک وایي ملا وګټو یو لیونی ناست دی او دغه خبرې اوري ځان سره داسې وایي جنګ څوک ګټلی نشي په جنګ کې ګټه نشته جنګ سراسر تاوان دی که مو یقین نه راځي دا کونډې رنډې شمار کوي دا یتیمانو شمارئ دا ړنګ کوهونه شمار کوي او دا برباد زړونه شمار کوي که چېرې دا ګټه وي نو تاسو ګټه وکړه بېشته خو سر وخوړو یو نوی جنګ شروع کوي چې نوره ګټه وکوي زخر به وخورم زړه به وکړم نور څه کوی شم څه به وکړم بس ځان به مړ کړم ښه به وکړم او هندوستانۍ مېړه به وکړم په پښتانه خاوره 2 ځله کونډه شومه